چاچ د نیکی اراده قدر وکړه نیکی لانه ده کړی در پاره یو نیکی وړی کلی شي ښه ځکه زموږ یو طرف ته ښی طرف والا یو پرشته ناست ده یو ګس طرف ته ناست ده د ښی طرف والا دا نیکی لیکي دا د ګس طرف والا دا ګونونه لیکي چې کله دا انسان د نیکی اراده وکړي دا ګس طرف والا پرشته ته ولیکه ولوي اراده یې کړې ده نیکی وله ولیکه دوله نیکی ولیکه دوی اراده کړې ده کچری بیا دې په دې باندې دا کار وکړي نو یو نیکی یو پلس باندې در لپاره ثواب ولیکلی شي او چې کله دې د ګناه اراده وکړي وې د ګناه اراده وکړي او دا د ګس طرف والا قلم راوالی لیکي دا نیکی والا ته لګوار وته وکړه لګوار وته لا لیکي ما لیکي ما لا کړې نه ده لګوار وکړه نو که د اراده کړې ومې آ ګناه در لپاره لیکلی نشي خط چې دې آ ګناه وکړي من جا بالحسنتی گورو من جا من پغلی ندی ویلی چاچ یو نیکی وکړه در پارا لس چند ثواب دی چاچ زان سر اخیرت تا یو نیکی راڑا نیکی کول گورو کمال نده نیکی د زان سر اخیرت تا وڑل دا کمال دی دا مخ د زمکه نه خېټه د زمکه ته ځان سره نیکی وړه قبر ته نیکی وړل ځان سره دا ډېر ګران کار دی کولې آسان دی نیکی خسړې کولې شي خو ځان سره محفوظ ساتل بیا ځکه یو طرف ته موږ تاثر نفسي خواهشات دي هغه لګېدلې دي بل طرف ته شیطان را پسې لګېدلې دي کومې نیکی چې موږ وکړو په ګناه باندې هغه زموږ نه څه کوي ختمیږي ګناهونو سره نیکی څه کېږي دا ختمیږي لکه ته جومات کې ناستې وې جمعات کے ناستی حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی جمعات کے تا ناستے او تاج پر جمعات کے گپ لگے دے شروع کرے رہے دا دنیا خبرے کے لگی آئے دا دنیا خبرے دا سخو کٹو دا علاقہ باران خوڑے خولے اوش سر با کم آئے واچے ہاں غرم بسنگ دا کی دا خبرے دے شروع کرے جمعات کے ناستے تانا دا نیکائی دا سے سوزائی لکا اوچ لرگے چور تنیزدی کے بمبڑ شو سوزی دا نیکون دا سے پاکے گی دے خبرو سرگا جمعات کے بغیر دے عبادت نہ بل خبر نہ کی نو نیکی پا گناہونو سر دا سکی گی ختمی گی او گناہونو پا نیکو سرم ختمی گی خواہ استا خو گناہو کو تا توبو باسلا و پسی دے نیک کارو کو او گناہ ستا ختم شو زان سر خیرت تا نشو گوڑے پا دنیا کی او گناہ ستا سے شو ختم شو نو دا رنگی نیکی گورے زان سر اخیرت تا ولڑ دا کمال لے صرف نیکی کول نا چې کومې نیکۍ دې کړي دا ځان د پاره محفوظ وساتې او ځان سره د اخرت ته وړه من جا بالحسنتی ویلې دی من پغلی نه دی ویلې من عامله نه دی ویلې من جا چا چې ځان سره یو نیکی اخرت ته راړه در پاره یو پلس پانی ثواب دی وهم لا یظلمون دی باندې به ظلم نه کړی شي قل تو اننی هدانی هدایت کړی ما ته ربی رب زما الى صراط مستقيم لارنغتا دينا قيما.